زموږ د نن ورځې لیکچر دی نیونیټل سیزر یا د نو زیږیدلو ماشومانو اختلاجات. کله هم چې په عصبي حجرو کې ډیپولرایزیشن زیات شي، اب نارمل ډسچارج منبع په دماغ کې پیدا شي او د دې په نتیجه کې د بدن حرکي وظیفه، موټور فنکشن، سنسوري فنکشن او سایکو موټور فنکشن په پاروکسیسمال ډول باندې خراب شي، په مریض کې کنولجن یا سیزر منځته راځي. د کلاسیفیکیشن له نظره دوه ډوله دی، یو ایرلی آنسیټ سیزر چې دا د زیږون نه تر دوه اویا ساعتو پورې منځته راځي، د برت نه تر دوه اویا ساعتونو پورې منځته راځي. یو لیټ آنسیټ سیزر دی، لیټ آنسیټ سیزر چې دا د دوه اویا ساعتو نه وروسته رامنځته شي، دې ته وایي. د پاتوفیزیولوژي له نظره ډیپولرایزیشن هغه وخت منځته راځي چې کله هم سودیم د حجرې داخل ته ننوځي، او ریپولرایزیشن هغه وخت منځته راځي چې کله پوتاشیم د حجرې څخه خارج شي. په دې مریضانو کې نیونیټل سیزر کې د ځینې خاصو دلایلو په اساس باندې ډیپولرایزیشن د مختلفو امراضو په نتیجه کې نسبتا زیاتوالی کوي، او کله چې زیاتوالی منځته راځي اب نارمل ډسچارج منبع په دماغ کې پیدا شي او په پاروکسیسمال ډول باندې په موټور سنسوري او سایکوموټور فنکشنو یا دندو کې د دماغ تغیرات راځي، او د کنولجن په شکل باندې فزیکل ډول باندې په ماشوم کې ښکاره کیږي. د پاتوفیزیولوژي په پینځو یا شپږو تغیراتو کې چې په سیزر کې منځته راځي، یو پکې د سودیم پوتاشیم پمپ خرابواله ده چې په دې ماشومانو کې د انرژي په کافي اندازه باندې تولید نه وي، په دې مخ کې سودیم پوتاشیم پمپ سره عدم کفایه فیلری منځته راځي. دویم، نیو کارټیکل ریژن د کارټیکس برخې دي، یا ورسره هایپوکامپس. په دې دوه ځایونو کې اکسایټیټوري وظیفه د دماغ دا نسبتا زیاته ده. اکسایټیټوري یا تنبیه کوونکې دندې زیاته شي، د دې له وجې هم رامنځته کېدای شي. یو بله برخه چې پروکنولسانټ او انتیکنولسانټ دنده مخکې وړي، سبستانشیا نیګرا ده. سبستانشیا نیګرا د دې پروکنولسانټ دندې په شوي خو په کافي اندازه باندې موجود وي، خو انتیکنولسانټ دندې په کافي اندازه باندې منشور شوي نه وي، پخه شوي نه وي. همدارنګه د سل ممبران څخه د سودیم کوم حرکت چې دی دا هم منشور شوی نه وي په کافي اندازه باندې. د سودیم انتقال د سل ممبران څخه په دې کې ډسټربنسز موجود وي. ورسره په څنګ کې د عصبي حجرې میلین شیټ په کافي اندازه باندې ډیپوزیشن پکې صورت نه نیولې، یو دا فاکټورونه شو. بل مهم فاکټورونه ګلیل سیل پرولیفریشن یو. دویم، کله چې نیورون په وینټریکلونو کې حجرات جوړېږي، نو دا هغه اصلي موقعیت ده چې انتقال کوي نیورونل میګریشن
یو خو سل ګلیل سل پرولیفریشن کوم حجرا چې د عصبي حجرې په شاوخوا کې سپورټي وظیفه لري دوی کیسې پرولیفریشن صورت نه نیسي نیورونل میګریشن په کافي اندازه په کې صورت نه نیسي همدارنګه په دې حالت کې د اکزون او دندرایت د اکزون او دندرایت په مینځ کې چې کوم اټچمنټ موجود دی دا هم په کافي اندازه باندې پوخ شوی نه وي بل دا چې د دې سوډیم پوتاشیم پمپ نیو کارټیکل ریجن او هایپوکامپس تندا سبسټانشیا نیگرا سل ممبران میلین شی ګلیل پرولیفریشن نیورونل میګریشن او اکزون او دندرایت په منځ کې کوم اټچمنټ دی دا مجبور شوی دی په دې ټولو کې نه کافی والی موجودی نو په نتیجه کې د دغه دلایلو په اساس باندې نیونټرسیزر په ماشومانو کې زیات منځته راځي او زیاتره په کې سبټل کنولوژن وي سبټل یا پټ یا مشکوک چې 50% په کې په دې ډول باندې منځته راځي سبټل سیزر 50% نه زیات په کې په دې ډول باندې لکه د بلینکینګ په شکل باندې د سترګو هلو په شکل بلینکینګ یا د چیوینګ په شکل یا د آی فلټرینګ په شکل آی فلټرینګ په ډول باندې یا دا چې د ژبې د راوستو په ډول باندې پروټروډینګ ټنګ جبر او بسی یا هم د سویمینګ په ډول باندې سویمینګ د لامبو وهلو په ډول باندې یا د چې د سایکل پیډلینګ په ډول باندې سایکل پیډلینګ په ډول باندې یعنی کلم چې نیو ټک سیزر مینس تر ازیده هغه پتوفیزیولوژي او دلایلو په اساس باندې چې ایمچورټی په عصبي سیستم کې موجوده ده زیاتره سیزری یا کنورژن سب کلی 50% په نوځي کې درته په بلینکینګ په ډول چیوینګ په ډول آی فلټرینګ په ډول باندې پروفورډینګ ټنګ په ډول باندې یا د سویمینګ په ډول باندې یا د بیسیکل پیډلینګ په ډول باندې مېز تر ازي چې په لاندې ویډیو غاړو کې خود شروع وي इसको एक और दौर में लगा दे कोई नहीं देखा देना हाय फ्रेंड्स दिस इज अ वीडियो ऑफ अ न्यूबॉर्न विथ हाइपोक्सिक इस्केमिक इंसेफलोपैथी देयर इज कंटिन्यूअस साइक्लिंग मूवमेंट ऑफ द लोअर लिम्स You can see the continuous cycling movement of the lower limbs. It is subtle seizure. Subtle seizures are the commonest type of seizures following hypoxic ischemic encephalopathy. Thanks for watching. Please share and subscribe my channel.
the jitteriness. So in jitteriness, in this video you can see newborn is having the abnormal movement, which is jitteriness, and we can easily differentiate because these movement is aborted by restraining the limb. While the seizures cannot be aborted by the restraining the limb. So in this video you can see movements are still soft. Neonatal seizures are subtle seizures, which are most common, clonic seizures, tonic seizures, and myoclonic seizures, which are very rare. So in this newborn, subtle seizures are there. These are the commonest type of neonatal seizure, constitute about 50% of all neonatal seizures. And in subtle seizure, clinical manifestations are mild and frequently missed. So in this video, you can see the newborn is having the subtle seizure. شکل باندې هم سره شي پټانیک ډول کې انتاګونیس او اګونیس عضلات سیمالټانیسلی په یو وخت کې کنټراکشن کوي سټیفی مریض او په کلونیک کې اول اګونیسټ بیا انتاګونیسټ عضلات کنټراکشن کوي د کلونیک شو کېدای شي چې په یو وخت کې ټانیک کلونیک هم واقع شي او مای کلونیک کنورژن دا زیاتره د وی ازلې او یا د عضلاتو د یو ګروپ په نتیجه کې منځ ته راځي. دا یو عمومي ډولونه شو. د کلینیک له نظره که موږ ایوالویشن وکړو چې آیا دغه کنورژن چې منځ ته راځي د دغه کنورژن په نتیجه کې سبب موږ څنګه معلومو په کلینیکل ایوالویشن یا زیاتره کې مثلا په فرست ډے باندې که منځ ته راځي په اوله ورځ کې که چیرته کنورژن یې منځ ته راځي زیاتره برتاسفیکسیا برتروماتا فکر وشي همدارنګه هایپوګلایسیمیا هم پکې یادولی شو. که چیرته د یو نه د زیږون نه د یو نه تر درې ورځو پورې منځ ته راځي دې کې زیات ایرلی انسټ هایپوکلسیمیا ده او که د درې پنځه نه تر اوو ورځو پورې منځ ته راځي ډیر زیات پکې لیټ انسټ هایپوکلسیمیا د دې سبب کېدای شي. بل دا که په هر وخت کې راځي ایوری ټایم کې په دې کې بیا ډیر کنجنیټل برین ابنارمالیټي ګانې دي انفیکشن دی infection hamzaranga sara hyponatremia hypernatremia main sara tleshi tade normal gat bal dre da se halat ki jaka familial neonatal seizure yo galactosemia همدارنګه فینایل کیتون یوریا په دې حالاتو کې فیملی هیستوري په ماشوم کې موجود وي، یعنی په کورنۍ کې باید هم کېدای شي کنورژن کیت کړی وي. د دې مریضانو انویسټیګیشن که چیرته موږ وکړو انویسټیګیشن کې د ټولو نه مهم ګلوکوز دی، هایپوګلایسیمیا اندازه معلومول پکې ضرور دي. همدارنګه الکترولایتس باید وکتل شي، همدارنګه د انتان لپاره سی بي سي وکتل شي، سپسس سکرین ترسره شي. همدارنګه د سپسس سکرین په موجودیت کې سی سیف مایع راوویستل شي، نمبر پنکچر ضرور دی. همدارنګه سی ټي سکن تروماګانو کې سی ټي سکن او همدارنګه اولټراسونوګرافي د برین هم پکې اجرا کولای شو. دا شو
هغه اسباب د انویسټیګیشن نظر د اسباب لپاره معاینات په تداوی کې دوه برخې مهمې دي. یو برخه عمومي اهتمامات دي. د مریض عمومي اهتماماتو کې باید ایروی خلاص شي، ایروی خلاص شي. دویم اکسیجن ته که ضرورت اکسیجن ورته ورکړل شي. دریمه مهمه خبره مریض ته که ضرورت و انجی ټیوب ورته واچول شي او د دې په ترتیب باندې انپیو شي. نتنګ پر اورل یعنی د خولې د لارې باید شیور نکړل شي. نتنګ پر اورل د دې ورنکړل شي. همدارنګه د مریض وایټل ساین وکتل شي. وایټل ساین یې بیا وکتل شي. دا یې هغه عمومي تداوی ده، اهتمامات دي. او بل هم وصفي تداوی ده. په وصفي تداوی کې سپیسیفیک ټریټمنټ، په سپیسیفیک ټریټمنټ کې ډېر مهم چې دی ګلوکوز دی. ګلوکوز باید ورته ورکړل شي لس فیصده، دوه الا څلور میلی لیتره پر کی جی باید خوشي. که مریض کنالژن د دې سره ښه شو په مینټیننس ډول باندې شپږ نه تر اته میلی ګرامه پر کی جی پر منټ ګلوکوز باید په انفیوژن ډول باندې ورکړل شي. که د دې سره یې ریسپانس ورنکړ په دویمه مرحله کې موږ ویل چې هایپوکلسیمیا د دې سبب ډېر ګرځي. نو کلسیم ګلوکونیټ دا باید ورته لس فیصده دوه میلی لیتره پر کی جی وسنجول شي. او په پنځه منټه کې ان فایف منټ کې د کارډیاک مانیټورینګ لاندې ورکړل شي. که چېرته د دې سره ریسپانس ورکړ په مینټیننس ډول باندې کلسیم هم د انفیوژن په ډول باندې ورکول کېږي. همدارنګه په دې وخت کې مګنیشیم کموالی هم د دې سبب ګرځي. نو مګنیشیم هم باید لس شل میلی ګرام پر کی جی ورته ورکړل شي. که چېرته د دې ټولو سره ریسپانس ورنکړ دې وخت کې ډرګ تیراپي شروع کېږي. ډرګس تیراپي، د ډرګس تیراپۍ دپاره ښه دوای په نوزېږېدلو ماشومانو کې فینوباربیتون شل میلی ګرامه پر کی جی پر لوډینګ دوز. که د دې سره مریض ریسپانس ورک ښه شو، کنولژن ورک شو، نو درې الا پنځه میلی ګرامه پر کی جی پر ډے په یو یا دوه کسری دوزونو باندې باید دوامدار ورکړل شي. که بیا هم ریسپانس موجود نه، د دې سره یو ځای په مشترک ډول کمباین ډول فینیتوین هم ورکولی شو. فینیتوین کله چې فینیتوین ورکوو د دې دوز شل میلی ګرام پر کی جی پر 20 منټ انفیوژن ان 20 منټ انفیوژن ډول باندې ورکوو. دا په دېرش منټه کې د فینوباربیتال انفیوژن او دا په شل منټه کې انفیوژن په شکل باندې ورکوو. که د دې سره ریسپانس ورکړو دا بیا ورته درې الا پنځه میلی ګرام پر کی جی یا دوه الا څلور میلی ګرام پر کی جی پر ډے دا ورته سنجول کېږي او بیا مینټیننس ډول باندې ورکول کېږي. که چېرته د دې سره هم ریسپانس موجود نه وو، ښه نه شو، نو بیا ډیزی پام ورته استعمالوي. ډیزی پام 0.1 الا 0.3 میلی ګرام پر کی جی پر دوز. که د دیازیپام سره ریسپانس ورک ښه شو، بیا مینټیننس دوز د فینوباربیتال یا فینیتوین په واسطه باندې تعقیبیا دوزونه ورکول کېږي. که چېرته د دې سره انټریکټیبل و ښه نه شو، بیا ورته بیشش ډیپینډنسي دپاره پنځوس الا سل میلی ګرامه پر کی جی پر دوز ویټامین بی شش ورکول کېږي. او نورو دواګانو کې یو دوا ده ټوپیرامیټ په نامه باندې. ټوپیرامیټ دېرش الا څلوېښت میلی ګرامه پر کی جی پر ډے دا هم ورکول کېږي.